السلام علیکم نو څنګه له خیر دی امید لرم چې تاسو به خیر نن به موږ تاسو ته د مسنجر طریقه خایو که خیال یو کړی دا ډیرو بایگان چې دی دا په مسنجر کې خره یو بل سره ایډ کی کنه بیا چې دا نیټ سړی کولاو کې نو یو درس ګوبل جوړي تش په مسنجر باندې دا میسیجونه راخوشي دا هغې به موږ تاسو ته طریقه خایو تاسو به موبایل لاولی او په موبایل کې به مسنجر ته راشئ تاسو چې مسنجر ته رالی په دې کې به تاسو بیا کم ګروپ نه چې ځان وباسئ اوس دا بره ګروپ ته موږ کې ځان وباسو دا چې تاسو وو په دې کې به بره دا آی نشان چې دی دا آی نشان وایي په دې کې به تاسو بیا لاندې راشئ دا لیو ګروپ چې کم ښکاري کی کنه دا لیو ګروپ دا به ووایي دا چې تاسو وو دا بره تاسو ته بیا راشي د دې ګروپ نه ته ووتې نو په دغه طریقه به تاسو ځان د ګروپ نه وباسئ او دغه شان وروڼو زموږ چینل سبسکرایب کوئ او ویډیو لایک کوئ موږ به تاسو ته د موبایل هره مسئله یې طریقې موږ به تاسو ته ښیو او زه ستاسو نه اجازه غواړم د لوی الله په امان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته